Bismillahirrahmanirrahim. Grano Malgaro, Assalamu Alaikum. Malgaro da khalgu da entertainment da para friends dera khazariya manaleki. Chatak nuksan rasul na baghair ta cha sarawadu ke shan mazaq kawalu ki sabadwale nishta. Lekin aksar da yawadu ke mazaq na dera ghata masala joda shi. Padi wedu ke amung taas ta da pinzao da se apsusnaak waqiyo pa bara ki wai. The way to the show is that we have a channel to subscribe to the channel and press the icon to press the icon to press the video. In 2012, the American state of Ohio is a halakano. The way to the house is a sign of plastic. The way to the driver is a sign of the house. The way to the house is a mazak. The way to the house is a mazak. The way to the house is a mazak. The way to او دا ایوی دا سٹاپ ساین ونه لیدو دا ایوی دا گاڑی دا یو بل گاڑی سره وجنګیدو او دواړه په هغه ټیم باندې مړې شوې سټ چې عمر 21 کالو درې د 4 کالو قید سزا ورکړه او دا بل هلک چې د عمر 18 کالو دې پرې خوړو ځکه چې دا ثابت شو چې دا بل هلک سټ د داسې غلط کار نه ډیر منع کړو ملګرو بیگ فوټ یو داسې کریچر دی چې پاغي باندې په دنیا کې ډیر خلک یقین ساتي سه خلکو خدا داوا هم کړی دا چې هغه وی بیگ فوټ لیدلې دی لیکن بیگ فوټ شتا او کنا د دې خبرې د دې واقعې سره څه تعلق نشته دراصل واقعې دا ده چې په 2012 کې یو 44 کال سړی چې نوم یې رینډلیو د دې بیگ فوټ کاسټیوم ورواچو او د خلکو د یارولو پلان یې تیار کو د امریکای سټیټ مونټیانا کې اوسېدو هلته یو های وې چې دا غي نوم یو اس 93 دی رینډي په دې های وې کې د ځان نه بیگ فوټ جوړ کړو او د خلکو سره یې پرینک کول شروع کړل یو یې جنې په دې روډ باندې ګاډي روان کړو هغه چې دا بیگ فوټ ولی دوه نو ډیر زیاته وېریدا او ګړې تی بي قابو شو او دا ګړې سی د پاورینډي باندې وخیجو چې دا غي په نتیجه کې رینډي لای موټ شو او دغه شان یو وړو کې مزاق ترینډي ژوندۍ ختم کړه ملګرو دا بل واقعیا د پریمیلا لال نومې وی جنې په باره کې ده په 2013 کې د دې جنې کور والا چرته پوسکار باندې د کور نه بهر تلل په کور کې د دې یو 15 کالو روډ موجود وو د دې د کور خواو شاته علاقې ډیره خوشي او سنسان و د خلکو خپل گاونډي نرګیر ته وی چې ته به د کور کې د دې الګ سرپاتې شې نر خپل لیسنس پیسټول راوغستل او د دوی د کور خیال ساتلو د پاره لاړو په دغه ټیم د دوی لور پریمیلالال د یونیورسيټي نه کور تراغله د جنې ته پته و چې په دې کور کې صرف د دوی رور او یو گاونډي موجود دی د دې دواړو د يرولو اراده وکړه د جنې پټه کور ته ور داخله شو او په یو الماری کې پټه شو نر د دې رور سره ویډیو گیم کولو دغه چا د خپل आवाज واوریدو نو د خپل تماچر आवाज استله او دغه الماری خواته ورسیدو نو په دغه ټیم پریمیلا د الماری نه بهر راټوکو او د نریک تیارولو د پاره یې ناسا په چغه کړه لیکن نریک د ډیر یې نه په دې جنبه نیډز وکو او هغه سیده په پریمیلا باندې ولګیدو پریمیلا یې په هغه ټیم هسپتال ته ورسوله خو دغه وړوکی شان پرنګ پریمیلا ته ډیر ګران پریوتو او پریمیلا د هسپتال در رسیدو نه مخکې مړ شو ملګرو دا بل واقعا په 2013 کې د 16 کالو جارډن میلان سره پیښی و جارډن په امریکا کې اوسېدو د هالووین په موقع د خپل خور سره د پرینک کولو اراده وکړه د خپل مری ته د 500 رسۍ ورواچوله د دې د خیالو چې د خور بوي چې د مړ دی لیکن د دې خپل میز او خویدو او د پر اختیا جوړن شو او صرف 30 سکند کې د دنیا نه لاړو ملګرو دا اخیرانه واقعا د ریان ویلسن دا ریان صرف د 16 کالو ماشومو د دې امریکای خار شیکاګو په ساوث سایډ کې اوسېدو دغه ایریا د ګینګستر نه ډکه ده ریان هم په دغه ایریا کې د خلکو سره پرنګ کوو د دې په جیب کې یو هیر ډای یعنی د هیر کلر ډبه موجودو د به د خلکو نه تاسو کوو چې آر یو ریډي ټو ډای اصل کې دغه مطلب چې ته کلر کول ته تیاری خو خلکو به د دینه د ډای یعنی د مرګ مطلب اغستو چې څوک وایې دونو د به د جیب نه هغه ډبه راو وستو او ورته به وی چې زه د ډای یادو ملګرو د دې سړی نه د قشان سوال وکړو نو هغه سړی په د باندې ډز وکړو او دې په هغه ځای باندې مړ کړو او د هغه سړی بیا سپتهونه لګی ته چې دې چا مړ کړو ملګرو امید لرم چې زموږ دا ویډیو به تاسو خوښیږي که تاسو خوښیږي زموږ دا ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن پرېس کړئ چې زموږ هر ویډیو تاسو پټې ملایوي او خپل قیمتي رائے په کمنټ باکس کې راکړئ ملګرو الله تعالی آباد او خوشاله رہی دا الله پامن